یو سړی باندې ظلم زیاته وشو مجبور کړی شو چې کلمه د کفر وایي غني وجنم دی. اوس درې حالت دي، یا بده د حضرت بلال شانی جمع چغوي احد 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 ظلم زیاته به برداشت کوي، او یا بده خلا بند کی نو چوپ پاتې شي، او یا با په جبه باندې کلمه د کفر او د شرک وایي ځکه چې زور دی، تماچه به سړی خدا تورې به خدا وجنم دی، نو دې په جبه کلمه د کفر وایي خو زړه کې ایمان پروت دی پټ کړی دی نو دې کافر نه دی، بې ایمان نه دی، مظلوم دی. نو مظلوم سړی لرا داسې چغه ویل چې هغه د کفر او د شرک نو دا روا او جایز ده. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول، نخوخی الله جب خزول په کلمې د کفر په کلمې د شرک سره، الا مگر من د هغه چانا ظلما چې مجبور کړی شو. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول. لائک کرو، شیئر کرو اللہ کی رضا کے لیے. اللہ پاک کو اپنا محبت دکھاؤ. ہمارا ہر ویڈیو قرآن کا ترجمہ، مسائل، علماء کی دینی باتیں اور تبلیغ کی بات، درود، سلام، اذان، قرآن، اس لیے سارے مسلمانوں سے درخواست ہے کہ میرے ویڈیو کو لائک کرو، شیئر کرو، ہر مسلمان تک ہمارا ویڈیو پہنچ جائے تاکہ ہر مسلمان کے دل میں اسلام، اللہ کے احکامات، نبی کے طریقوں کا محبت پیدا ہو جائے. انشاءاللہ سب ارادہ کریں گے نا انشاءاللہ. اللہ خوش رکھے. السلام علیکم.